دلی او بخښون کې خدای جل جلاله په سترنامه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته کدرن رنی مو پام راړم د دې محل خبرې مجلې ته نن چهار شنبه د دیر لسواتنی ویل مریض کال د اقرا وی لړم د میشتې اوله او دروند وزرونو نه سمېله د کال د اکتوبر د میشتې تر وشته منېټه د خپل کې هم د څو مهمو خبرونو سرچکې په دولتي ادارو کې د جنډر جنسیتی برابروالي اړوند دامه پوهاوي ورکشاپ پای ته ورسید. کندهار کې د یوې نښتې پر مهال د دوو انسان تښتونکو وژل کېدل. روانو جنگ جګړو د کندهار 80% خلک په رواني ناروغیو اخته کړي دي. اوس هم بشپړ خبرونه په دولتي ادارو کې د جنډر جنسیتی برابروالي اړوند د عامه پوهاوي ورکشاپ پای ته ورسېد. د چهارشنبې په ورځ د کندهار ولایت مقام مطبوعاتي دفتر کې د ولایت مقام او سیمه ییزو ادارو د پیاوړتیا نوښت پروګرام په همکارۍ په دولتي ادارو کې د کارکوونکو د جنډر جنسیتی برابروالي اړوند یو شمېر ښځینه او نارینه کارکوونکو ته د عامه پوهاوي دوه ورځنی ورکشاپ پای ته ورسېد. کندهار والی وویل د یوه منظم پلان له مخې به په ټولو دولتي ادارو کې ښځو ته پوره ونډه ورکول سي. په دې اړه نور جزئیات د ولی محمد انوري په راپور کې اورو. د ورکشاپ وروستۍ ورځ کندهار والی حیات الله حیات په خپلو خبرو کې وویل دولتي ادارو کې ښځو ته ونډه ورکول، حرفوي او مسلکي زده کړو، د عامه پوهاوي پروګرامونو مشورتي اړخ، د لاسي صنایعو لپاره بازارموندنه او نور بېلابېلو برخو کې ځانګړي پروګرامونه تر کار لاندې لري چې ځینې عملي کړي او ځینې د پلي کېدو په درشل کې دي. کندهار والي څرګنده کړه حکومت د میرمنو حقونو ته ژمن دي او دولت د میرمنو سره په قوانینو، معاهدو، پالیسیو، ستراتیژیکو اړیکو کې د جنسیت برابروالي ته واضح ژمنې لري. کندهار والي ښځو ته په ټینګار سره څرګنده کړه چې د ښځو چارو ریاست، محکمې، احمد شاه بابا نړیوال هوایي ډګر او څارنوالۍ کې دي نوي لانسو بستون ته ځانونه نوماند کړي څو په مسلکي برخو کې په دندو وګمارل سي. کندهار والی د ورکشاپ له ګډونوالو غوښتنه وکړه چې په دې دوه ورځني ورکشاپ کې کوم معلومات ترلاسه کړي، هغه دې په ادارو کې له نور همکاران سره هم شریک کړي. په حکومت کې برخه یا اشتراک شما در حکومت یا ادارات ای هم بسیار مهم است و د ای باره به فکر مسئولیتی را که ما داریم شما هم عین مسئولیت دارید. ما اگر د ای باره بگویم تمام بسهای دولتی اعلان میشه، ای ضرور نیست که یک بست برای خانم مشخص باشه ده او خانم آبره. شما میتونین در هر بستی که اعلان میشه ده او اسناد خود بتین و ملیقت خود بیازماین که چطور از حیات امرای برادرای خود با کدام سویه شما میتونین مسابقه بکنین. حق و ورکولکیگی نه خستلکیگی گرفته میشه. شما به خاطر حق خود لطفاً از ما بگیرین حقتانه، ولی اگر شما صدا نکنین به فکرم شاید ما مقدر چی نباشیم. کوشش میکنیم در جلسات میگیم که حق خانما را میتیم، ولی اگر شما واقعا پشت ما نباشین و حق خدا نخواهین شاید قسمی که لازم است حقتان برتان داده نشوه. د سیمه ایز ارګانونو د خپلواکې ادارې د مسلکي معینت څخه راغلي پلاوی او د ورکشاپ نظارت کوونکي اسدالله قویاش وویل د جنډر ترنامه لاندې ورکشاپ د اسلام اوسه په مالي او تخنیکي همکاري د دولتي ادارو دوجې ښځینه او نارینه کارکوونکو ته دایر سوی و چې نن پای ته ورسېد. نوموړي زیاته کړه د روان ورکشاپ په ترڅ کې ګډونوال ته د جنډر پیژندنه، د جنډر اساسات، د جنډر ډولونه په اداراتو کې، د جنډر قانوني پروسیجر مراتول، د سیمه ییز حکومتولۍ پروسو او ګڼ نور موضوعاتو په اړه هر اړخیز معلومات ورکړل سوي دي. د پروګرام ګډونوالو د عامه پوهاوي او ظرفیت لوړونې لپاره یاد ورکشاپ ګټور وبله او له مسؤلینو یې غوښتنه وکړه چې په راتلونکي ورته نور پروګرامونه هم ترتیب کړي. د ورکشاپ په پای کې د مسؤلینو له لورې ټولو ګډونوالو ته ستاینلیکونه هم ورکول سول. د خیشکو قومي شورا مشرانو د ولایتي درې سره د ملاتړ او همکاري ډاډ ورکړ. ولایت مقام کې د خیشکو قومي شورا یو شمېر مشرانو د کندهار ولی حیطلا حیات سره وکتل. په لیدنه کې یادو قومي مشرانو ډاډ وړاندې کړ چې په ټولو ملي بهیرونو کې به د ولایتي درې او نظام پر ملاتړ کوي او چاته به اجازه ورنه کړي چې د کندهار د پرمختګ او خلکو د هوساینې خنډ وګرځي. په دې اړه نور جزئیات رحیم الله رحیمي په راپور کې اورو.
راغلو مشرانو د پوهنی ډاډمن امنیت د شار او لسوالی په کچه متوازن انکشاف شی حکومتولی د ولس او دولت ترمنځ نږدې اړیکې په برخو کې د ولایتي درې هسي وستایلي او د پوهنی روغتیا بیا رغونې شی حکومتداري سپورت امنیت او ځوانانو ته د کارمندنې په برخو کې د همکاري غوښتنه وکړه. دوی د خپلو خبرو پر مهال ډاډ څرګند کړ چې په ټولو ملي بهیرونو کې به د نظام او ولایتي درې ملاتړې وي او په بشپړه قوت به د هغو کړیو او ډلو د غیر قانوني کړنو پر وړاندې ولاړ وي کوم چې د پرمختګ او هوساینې سره دښمني کوي. کندهار والي حیات الله حیات د خپلو خبرو پر مهال د خیشکو قومي شورا مشرانو ته شرق راست وایه او مننه یې وکړه چې تل ملي ګټو ته ژمن پاتې سوي او د خپل نظام ملاتړ کوي. ښاغلي حیات زیاته کړه ولایتي اداره په ښار او ولسوالۍ کې متوازن انکشاف رامنځته کول، بېلابېلو برخو کې لازم خدمات برابرول او ټولنیز عدالت رامنځته کول خپل مکلفیت بولي چې په دې برخه کې ځینې پروګرامونه تطبیق او ځینې د عملي کېدو په حال کې دي. ښاغلي حیات دوی ته ډاډ ورکړ چې ولایتي ادارې د پوهنې په برخه کې جدي اصلاحات پیل کړي چې د ښار تر څنګ به یې په ټولو ولسوالیو کې پلي کړي. دغه راز کندهار والي وویل چې د سپورټ، بیا رغونې، روغتیا، ځوانانو ته د کارموندنې او د ډاډمن امنیت د ټینګښت په برخه کې هم یو شمېر اړین پروګرامونه د پلان سره ترتیب سوي دي. کندهار والي د ولسونو پر یووالي ټینګار وکړ او راغلو مشرانو څخه یې غوښتنه وکړه چې په پوره یووالي دي په خپلو سیمو کې تعلیم، روغتیایي خدماتو، رغنیزو پروژو او د نورو بېلابېلو پروګرامونو تطبیق ته زمینه برابره کړي. د اسحق زو قوم د بېلابېلو ولسوالیو مشرانو او ځوانانو د کندهار والي سره وکتل. د چهارشنبې په ورځ ولایت مقام کې د اسحق زو قوم د بېلابېلو ولسوالیو قومي مشرانو او ځوانانو د کندهار والي حیات الله حیات سره وکتل. راغلو مشرانو په بېلابېلو برخو کې د ولایتي ادارې هڅې او لاسته راوړنې وستایلې. په دې اړه په مکړی د سید ستار محتابي راپورت. راغلو مشرانو د پوهنې، ډاډمن امنیت، د ښار ولسوالیو په کچه متوازن انکشاف، شی حکومتولۍ، د ولس او دولت ترمنځ نږدې اړیکو په برخه کې د ولایتي ادارې هڅې او لاسته راوړنې وستایلې. دی ویل د اسحقزو قوم د ښار په شمول په سپین بولدک، معروف، میوند، ارغنداب او شاولکوټ ولسوالیو کې خلک لري چې په تېرې جمهوري ریاست ټاکنو کې پراخ ګډون وکړ چې د نظام پلوي او د هیواد د آبادۍ غوښتونکي دي. راغلو مشرانو د پوهنې، روغتیا، بیا رغونې، شی حکومتداري، سپورټ، امنیت، بشري مرستو، مالداري، زراعت او ځوانانو ته د کارموندنې په برخو کې د ولایتي ادارې د لا پاملرنې غوښتنه وکړه او ډاډ یې څرګند کړ چې په ټولو ملي بهیرونو کې به د نظام ولایتي ادارې ملاتړ کوي او په بشپړه قوت به د هغو کړیو او ډلو د غیر قانوني کړنو مخنیوی کوي چې د پرمختګ او هوساینې سره دښمني کوي. راغلو مشرانو دغه راز په ټولو ولسونو غږ وکړ چې د هیواد په دې حساسو سیاسي شرایطو کې د ملي یووالي لپاره کار وکړي او د شته ناخوالو په له منځه وړلو کې د ولایتي ادارې او نظام ملاتړ وکړي. کندهار والي حیات الله حیات اسحقزو قوم مشرانو ته شلغ لاست وای او مننه وکړه چې د ملي احساس له مخې د ولایتي ادارې او نظام ملاتړ کوي. ښاغلي حیات ویل ولایتي اداره د ښار او ولسوالۍ په کچه متوازن انکشاف او ټولنیز عدالت رامنځته کول، د پوهنې، روغتیا، سپورت او نورو بېلابېلو برخو کې خدمات برابرول خپل ملي مکلفیت بولي او په دغه برخه کې شمېر پلانونه عملي کړي او لا هم یو شمېر ترتیب سوي چې په نږدې راتلونکي کې به عملي کړی سي. کندهار والي څرګنده کړه په پوهنیز نظام کې جدي اصلاحات راپیل سوي چې په خپل وار سره به ټولو ولسوالیو ته هم وغځېږي. د اړمنو کورنیو ته به د بشري مرستو د ویش لپاره به د سروې ټیمونه ساحو کې څېړنه پیل کړي. د سپین بولدک ولسوالۍ د معارف د اصلاح لپاره به هیئت ولېږدول سي. اړوند ادارو سره به د ولسوالۍ پروژو تعقیب او د اجرا په برخه کې به ډاډ ترلاسه کړي. ښاغلي حیات اسحقزو قوم مشران څخه غوښتنه وکړه چې له زده کړو فارغ او بیا کار ځوانان په بېلابېلو ادارو کې نو اعلان سو بستون ته د نوملیکنې لپاره وهڅوي تر څو په خپله وړتیا اړوندو څانګو کې په دندو وګمارل سي. دغه راز پر مشرانو ټینګار وکړ چې خپل اولادونه تعلیم ته تشویق کړي او د لوست په مرسته د هیواد د آبادۍ پر روحیه وروزي. کندهار والي د اسحقزو قوم مشران څخه وغوښتل چې د یووالي، ملي ګټو، فکري رغونې، نشي توکو پر ضد مثبت پیغام رسونې، ښوونې او د ملي امنیتي ځواکونو په ملاتړ خلک او ځوانان او ښوونځي زده کوونکو ته مثبت او روښانه پیغامونه ورکړي تر څو خلک د هر غیر اسلامي او ناقانوني عمل په ضرورو خبر کړي او د هیواد آبادۍ لپاره خپل ملي ایماني او وجداني رسالت په ښه توګه ادا کړي. کندهار کې د وی نشتې پر مهال دوه انسان تښتون کې وژل شوي دي. د کندهار د پولیسو ویان جمال نصر برګزی وایي تېره شپه ملي پولیسو د کندهار ښار د پنځمې امنیتي حفظې اړوند د شورندام په سیمه کې دوه هغه انسان تښتون کې وژلي چې څه موده وړاندې د کندهار د دوهمې حفظې له فاروقیه مدرسې څخه
یو کوچنی تشتولی وو او بیا له کورنۍ څخه د پیسو غوښتنه کړې وه. برکزی وایي دواړه تښتونکو د پولیسو سره نښته کې وژل شوي، خو تښتونکو تښتولی کوچنی مخکې له وژلی وو. د پولیسو ویاند وایي د تښتونکو په وړاندې کندهار کې د امنیتي ځواکونو هڅې چټکې شوي او په دې وروستیو کې د ګڼو تښتونو مخه نیولې ده. روانو جنگ جګړو د کندهار 80% خلک په رواني ناروغیو اخته کړي دي. روغتیا پالان وایي د رواني ناروغیو علتونه په هیواد کې جنگ جګړې، بې سوادي، فقر، ټیټ اقتصاد، کورنۍ تاوتریخوالی، ناسم رواجونه او یو شمېر محدودیتونه دي. د کندهار د میرویس حفظوي روغتون د عقلي او عصبي ناروغیو وارډ ته هره ورځ 3 زیات ناروغان مراجعه کوي او وروسته د درملو تر څنګ روغتیایي مشورې ورکول کیږي. په دې اړه زموږ همکارو زدینه یزي راپور چمتو کړی چې تاسو پام ورته راګرځوو. دا د کندهار د میرویس حوزوي روغتون د عقلي او عصبي ناروغیو د درملنې څانګه ده. دلته هره ورځ 3 زیات د رواني ناروغیو ناروغان د درملنې په موخه مراجعه کوي. غوټۍ ځکه دا مرکز ته راغلې چې پراته کال وړاندې خاوند په هلمند کې بله ښځه یا بن ورباندې کړې. دا وایي له کوره یې د اولادو سره پسې اخیستې، کله په پکر او کله له نورو دوستانو څخه په وجز او زاریو څه اندازه پیسې اخلي. د غوټۍ تر څنګ نورې ناروغانې هم په دغه مرکز کې د درملنې په موخه د ډاکټر انتظار کوي. پر شکریه باندې د سیلابونو له امله کور رانړېدلې، اوس یې اعصاب کار نه کوي. مور یې وایي کله ژاړې او کله بیا خاندي، که ویښه او که بیده یې، د همهغه ناوړه ورځې تصویر یې تر اوسه په ذهن کې دی. اوس په خبر نه پوهېږي که د مزګار ډېر ښکنځل کوي، غریب یې، په لسو ورځو کې ډوډۍ څکه نه کوي. اوس چې خدای دی د اخرت اعصاب خلاص کړي، زه چې راولو اوس نو کې سمه ده. اته کاله کېږي چې موږ سړي بله کوزده کړې، موږ شړلي اعتماد کوچني اعتماد سره دی. الله که فکر کوم که په کلي کې خلاص کوم درته ساتم، صاحبو د سر سره ډېر فضا په لاسه صابس. روغتیا پالان په هیواد کې روانه جګړه، زلزله، سیلابونه، کورنۍ تاوتریخوالی، فقر، بې سوادي، ټیټ اقتصاد، کورنۍ محدودیتونه، ناسم رواجونه او نشه یي توکي هغه څه یادوي چې رواني ناروغي منځ ته ورڅخه راځي. د دوی په اند په کندهار کې 80% خلک په رواني ناروغیو اخته دي. اخته کسانو ته دوی تر مراجعې وروسته درمل او رواني مشورې ورکوي، خو د دې ناروغۍ شله منځه وړل په هیواد کې سوله او امن دی. رواني امراضو کې موږ وایو چې فقر دی، غربت دی، مهاجرت دی، او طوفانونه دي، او زلزلې دي، او جنګونه دي. موږ ته چې وګورو زموږ په ټولنه کې بیکاری ده، فقر دی، غربت دی، خلک بیکاره دي. په کورو کې جنجالونه فیصله باندې په زنانه وکي، فامیلي ویلنس یا زنانه کورني جنجالونه، دا ټول شان مو دې ته زمینه برابرولی شي. دلته چې کوم مریضان راځي، د هغو دا موږ کوم مریضان چې یوه دوایي تداوي ته ضرورت لري، هغه ته دوایي تداوي کوو، او کوم چې په کم اندازه باندې رواني مشکل ولري، هغو ته روان درمانی یا کانسلنګ یا مشوره ورته ورکوو. هغه موږ رواني مشاورین لرو، هغه ورسره خبرې کوي. تریملا او احمد مرسل د کندهار په یوه ښوونځي کې زده کړې کوي. دوی وایي کله چې ښوونځي ته راځي او د یوې خطرناکه پیښې سره مخ شي، نو بیا یې هیڅ په ذهن کې خپل درس او زده کړې نه پاتېږي. د دوی په اند له کوره بیا تر ښوونځیه چاپیریال نه دی خوندي. هره ورځ ورسره د هر ډول پیښو د پیښېدو بیره وي. دوی وایي اوس په یو ډول رواني ناروغیو اخته دي، روح او روان یې نارامه دی. نو کله چې موږ مکتب ته راځو، نو ټول فکر مو دا جنګو یا دا دوا کم دغه چې دا پټاس سوی، دا ټول وزنونه په غوږو کې یا په ذهنو کې، نو بیا موږ نشو کولای چې دا درس ته سم توجه. د رواني مشکل په اړه کله چې سهار موږ لومړی د کور راوځو، نو موږ سره عموما دا یو چرت راسره وي چې اوس د کور راوځم ټکر ونه سي، د کور راوځم یو څوک لا راته بند نه کړي، یو څوک بل سره ته ونه وایي. نو کله چې موږ مکتب پر راځو، موږ په دماغ کې دغه مشتنې رواني، دغه موږ په یو وهم لرو، یو ویره موږ لرو چې موږ به دا درس سره کوم وایي. چې کله سیم ته راوسو کې داسې یو پیښ سوی په بازار کې، نو بیا موږ ګره چرت وري. په ټولنه کې د رواني ناروغیو د شله منځه وړلو په موخه د کندهار د عامې روغتیا ریاست له لورې د صحي علومو په انسټیټیوټ کې د رواني ناروغیو په دغه ټولګۍ کې د کندهار، هلمند، زابل، روزګان، فراه او غزنی ولایتونو انجونې د 2 لپاره زده کړې کوي. وروسته د کندهار تر څنګ په لرې پرتو ولسوالۍ کې ښځو او کورنیو ته د رواني
ناروغیو د لمنځه وړلو په مخه مشورې ورکوي. د ټولنې صحیح مشاورین چې دوه کلن پروګرام دی، د دوه کال د تیر دو سره به موږ وکولی سو د ټولنې صحیح مشاورین وورزل سو، یعنی هغه مشاورین کوم چې ستونزې په ټولنه کې دي، هغه ناخوالې چې راپېښ شوي دي، کولی سو موږ هغه مشکلاتو د حل لاره پیدا کړو. د کندهار د عامې روغتیا رئیس ډاکټر عبدالقیوم پخلا وایي په تیرو شپږو میاشتو کې میرویس روغتون ته 40,502 په رواني ناروغیو اخته کسانو مراجعه کړې. یویشت کسانو بیا د دغه ناروغۍ له امله ځان وژنه کړې. عامې روغتیا ریاست اوس په دې لټه کې دی څو په میرویس روغتون کې د رواني ناروغانو لس بستریز وارډ فعاله کې، او اوس هم د کندهار ولسوالیو په یویشتو بشپړو روغتیایي مرکزونو کې د رواني ناروغۍ مشاورین لري چې یادو ناروغانو ته روغتیایي مشورې ورکوي. د تیرو شپږو میاشتو په جریان کې زموږ په سی مراکز کې چې موږ مریضان کتلي دي، هغه 40,212 تنه ناروغان چې بیلابیل اشکال رواني د ناروغي درلودل مراجعه کړې ده، چې 40,000 هغه ښځې نه وې، 14,000 نارینه وو، او پاتې د 50 کالو کښته نارینه کوچنیان دي او نجونې دي. 180 تنه د دغو شپږو میاشتو په جریان کې زموږ صحي مراکز ته مراجعه کړې ده، هغه د ځان وژنې کوشش یې کړی دي، چې هغه کې 18 تنه نارینه، 112 تنه ښځینه وو، 1 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی دغه شپږو میاشتو په جریان کې، چې هغه لس نارینه وي، 12 یې ښځینه وو. لکه څنګه ټولو ته معلومه ده، رواني ناروغان ډېر و دواو ته اړتیا نه لري، اصلي تداوي دغه مشوره ده. نو زما غوښتنه او هیله د ټولو هغو دوستانو څخه چې دی یو ډول د رواني مشکل ولري، زموږ صحي مرکزونو ته دي مراجعه وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د عامې روغتیا وزارت د یوې تازه سروې پر اساس په افغانستان کې په هرو 50 وګړو کې یې دوه په رواني ناروغۍ اخته دي. خلک وایي په هیواد کې د روانو جنګ جګړو د پای ته رسېدو او د یوې دایمي او باعزته سولې په راتګ سره نه یوازې چې د رواني ناروغیو کچه به راټیټه سي، بلکې فقر، بېسوادي، ټیټ اقتصاد، کورنۍ تاوتریخوالی او د نشي توکو کښت او استعمال به هم له منځه ولاړ سي. د هلمند نهر سراج یو شمیر نام نسیمې تصفیه سوي. د 215 میون قلی وردو قومندان وایي په دې عملیاتو کې نوي تنه وسلوال مخالفین اوژل سوي او شاوخوا 12 کیلومتره سیمه یې تصفیه سوې ده. قومندان وایي دوی د نهر سراج په نیول سوو سیمو کې تلپاتې پوځي قرارګاوې جوړوي. عبدالرحیم مطمئن ورباندې له هلمند راپور راکوي. د نهر سراج عملیات د لشکرګاه ښار شمال ختیځ اړخ سره ګودر څخه پیل سو، چې د چارواکو په وینا دا سیمه اوس تر ګوبند پورې 12 کیلومتره تصفیه سوې ده او د وسلوالو مخالفینو مرکزونه او پټنځایونه یې له منځه وړي دي. د نهر سراج د سره ګودر د سیمې له ناامنۍ لشکرګاه ښار او د کندهار لویه لاره تر سختو ګواښونو لاندې وه. د 215 میوند قلي اردو قومندان برید جنرال ذبیح الله محمد وایي اوس د لشکرګاه ښار شاوخوا سیمې او د هلمند کندهار لویه لاره امن ده. دوی وایي په دې عملیاتو کې نوي تنه وسلوال طالبان وژل سوي، ځکه د ده په کول د نهر سراج، سره ګودر او ورڅیرمه سیمې د وسلوالو طالبانو له لویو مرکزونو ګڼل کېدې. دا شارا اوس کاملا امن ده. مونږ هغه ساحې چې د دښمن سره 5 کیلومتره اوږدوالی او تقریبا 12 کیلومتره پیو 15 کیلومتره مونږ پاکړی دی، دلته اوس هیڅ نه وه تعدید نه ده. تاسو خپله وینئ چې تعدید نشته دی، خلک په ډاډه زړه کوئ چې د لارو استفاده وکړي. امنیتي او دفاعي ځواکونو تل په یو شمېر سیمو کې عملیات ترسره کړي، خو کله چې سیمې تصفیه کېږي پوځي کاروانونه له هماغه ځایه بېرته وځي. د دوی له تګ سره سم وسلوال مخالفین پر همدې سیمو راکښته کېږي او خپل پخواني مرکزونه بیا فعالوي. د 215 میوند قلي اردو قومندان وایي دا ځل یې تابعه نیولې ده او دوی به نیول سوي سیمې ساتي. دوی وایي دلته بېسونه جوړوي او نه پرېږدي چې طالبان یو ځل بیا پخواني مرکزونه بېرته فعال کړي. نوې بیزونه ایجاده وو، داسې بیزونه ایجاده وو چې دوی کوی شي چې د خپل ځان نه به هم دفاع کوي، د خپل خلکو نه به هم دفاع کوي، او دا توان او طاقت به لري چې ټولې ساحې چې تر اوسه پاکې شوې دي دا ساحې باندې دوی د خلکو امنیت تامین کړي. د نهر سراج په پلزو شاخ، الکوزو شاخ او ګوبند هغه سیمې دي چې د طالبانو لپاره خورا مهمې دي.
دوی له دې ځایه تر شمالي او جنوبي ولسوالیو اکمالات کوي. دغه سیمې له تیرو لسو کلونو راهیسې نام نه دي، خو کله ناکله د عملیاتو شاهدي هم وي. درنو لیدونکو، اوس هم د هوا حالات چې زما همکارۍ درته وړاندې کوي. په مکړې د پنځشنبه د ورځې د هوا حالات ته کندهار اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه شپږ ویشت ټیټه وه. هلمند اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه اووه ویشت ټیټه نهه. اوروزګان اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه نولس ټیټه څلور. زابل اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه نولس ټیټه څلور. کابل اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه نولس ټیټه شپږ. ننګرهار اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه اووه ویشت ټیټه دولس. هرات اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه څلورویشت ټیټه شپږ. او مزار شریف اسمان ځای ځای ورځ تودوخې لوړه درجه دوه ویشت ټیټه یولس. قدر وین دوستانو، خبرې مجله مهم دلته پای ته رسیږي. ښه وخت ولرئ. نوریدونکو په مرګرزوم د ورکیه ویلاق ده. مزمل د حاجی دین محمد زوی چې دیار لسکاله عمر لري، د سه شنبه په ورځ د اولی عینومینې د یولسم سړک له ساحې څخه له ترکه سوی دی. هر څوک یې په اړه معلومات ولري، د تلیفون په لاندې شمارو دی تماس ونیسي. صفر اویا اته اتیا دوه ویشت پنځه سوه اته او صفر اویا شپږ دېرش اته اتیا پنځه سوه دېرش.